اسلامی امارات وی د مشرتابه تازه حکم پر بنسټ وروسته لدی هیڅوک نشي کولی چې د محکمې له حکم پرته چاته سزا ورکړي. د اسلامی امارات ویان وی په دغه حکم کې راغلی چې مجاهدین سیاسي او جنایي بندیانو ته د محکمې له پریکړې پرته د سزا ورکولو او له هغه څخه د ویډیو اخیستلو حق نه لري. ذبیح الله مجاهد زیاتوي د دغه حکم پر بنسټ هغه کسان چې له یاد حکم څخه سرغړونه کوي له قانوني چلند سره به مخ شي. ټول هغه اماراتي مسؤولین افراد او کسان چې د بلا بلا وظائف باندې تاکل سوی دی هغه هیڅ حق نه لري څوک ووایي څوک وټکوي او چاته سزا ورکړي په خپل سر باندې بې د محکمې له حکم نه، ځکه داسې کول سزا او جزا ده او د جزا تعین او د جزا نوعیت او د جرم تعین او نوعیت دا ټول د محکمې صلاحیت ده، باید هغه تعین کړي بیا څوک سزا ورکړي. ها خو د چارو شنون کی د اسلامی امارات د غام هر کلی کوي وای په دې سره خای تر ډیره د خپل سر کړنو او شخصي دښمنیو د پاللو مخه ونیول شي. جلوگیری از چنین اعمال خودسرانه میتونه فاصله ها را از بین ببره و ملت را راضی نگه داره از برنامه پلیسی حکومتداری در افغانستان. په همدې حال کې ځینې هیوادوال وایي اسلامی امارات د مشرتابه دغه حکم کولی شي د ټولنې نظم برابر او ګڼ خلک د خپلو دعواو د لنډون په موخه محاکمو ته جلب کړي. حکومت باشه یک نظام باشه و این کارها از مجرای قانون صورت بگیره، قطعا که راهگشا هست و این یک رای حل بسیار خوبی هست برای حل و فصل دعاوی و قضایا و مشکلاتی که بین مردم وجود داره. وقت د اسلامی امارات د رسیدو وروسته که څه هم په ټول هیواد کې د خلکو ستونزو حل په موخه محکمې 24 ساعته پرانیستلې، خو بیا هم نیوکه دا وه چې له عفوې سره سره ځینو خلکو ته د شخصي دښمنیو له امله سزا ورکول کیږي.